تحصیل خواځخیره کې د میر ستاسو کوم امیدوار چې دی محبوب الرحمن دغه ټیکټ باندې دغه سیټ باندې انتهایی سخته مقابله د ستاسو د جمعیت علماء اسلام سره د پاکستان تحریک انصاف سره د دې سیټ د ګټلو لپاره ستاسو تیاری څومره دی او څومره تیاری د مټې تحصیل مټې باره کې څنګه تاسو وایي تحصیل خواځخیره کې مقابله اسانه ده تحصیل مټه کې عبدالجبار خان هم ستاسو امیدوار دی متفقه د عوامي نیشنل پارټي او د مسلم لیگ نواز دغه مقابله چې د عبدالله خان د وزیر اعلی رور دی نو دغه مقابله به څومره ګرانه یلته چې څومره زیات څوک په همې کورسۍ ناست دی هغه عمر زیات لوټ مار او کرپشن او زیاتی او ناانصافۍ کړي دي عوامي نیشنل پارټي تحصیل خواځخیره کې خپل لاس تاسو په لاس کې درکړی دی د دې به څومره فایده تاسو ته د نننۍ کوم میټینګ چې د دې باره کې راته ووایي چې کومې فیصلې وشي او دا میټینګ د دې اساسي مقصد څه و تېره ورځ وزیر اعظم میګورې ته راغلی و دغه یوه جلسه یې کړې وه بلدیاتي انتخابات په سر باندې د دې باره کې راته ووایي چې دا ستاسو الیکشن کمپین باندې اثرانداز کېدی خو نشي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو درنو پښتنو زه یم وحید الله خان ګران ملګرو بلدیاتي انتخابات ملکن ډیویژن فیز 2 2022 په دغه سلسله کې دا مهال زه په سنګوټه کې ولاړ یم زما سره صوبایي صدر پاکستان مسلم لیگ نواز انجینئر امیر مقام صاحب ولاړ دی دې نه علاوه حمید الله ناظم صاحب دی ډیر زیات قیادت چې دی د مسلم لیگ نواز هغه تمام دلته کې موجود دي نوید الرحمن دی څوک چې د امیدوار میر محبوب الرحمن صاحب د هغې وراره دی د هغې نمایندګي کوي دلته کې راغلی دی ناظم اعلی صاحب هم دلته کې راغلی دی زه د انجینئر امیر مقام صاحب نه یو څو مهم سوالونه کوم هغه سوالونه کوم چې د دې تمام وګړو تمام عوام چې دی د هغې په ذهن کې دي انجینئر صاحب زموږ سره ولاړ دي سر السلام علیکم وعلیکم السلام انجینئر صاحب دا راته ووایي تحصیل خواځخیره کې د میر ستاسو کوم امیدوار چې دی محبوب الرحمن دغه ټیکټ باندې دغه سیټ باندې انتهایی سخته مقابله د ستاسو د جمعیت علماء اسلام سره د پاکستان تحریک انصاف سره د دې سیټ د ګټلو لپاره ستاسو تیاری څومره دی او څومره تیاری اول خو ستاسو سوال بالکل غلط دی زموږ سخته مقابله هلته شته نه او ټولو نه اسانه مقابله د خواځخیلې په تحصیل کې او انشاءالله ګټو ډېر لوی لیډ سره به ګټو او زموږ ټول ملګري انتهایی متحرک انتهایی جذبې ولولې د غره د سرون نه راواله تر اوارو پورې خپل کار کوي زه ډیلي د هر چا رپورټ علم او زه دا وثوق سره وایم مقابله خو هرې ته مقابله وي خو انشاءالله تعالی دغه سیټ به موږ په ډېر لوی لیډ اکثریت سره ګټو عوامي نیشنل پارټي تحصیل خواځخیره کې خپل لاس تاسو په لاس کې درکړی دی د دې به څومره فایده تاسو ته ټیک ده موږ هغو مشکور یو موږ په مټه کې راغوی امیدوار سپورټ کوو هغه خواځخیله کې سپورټ کوي اصول داري موږ همیشه ته ورچا سره اتحاد او هغه وعده مخکې به زموږ اعلان شوی و ډېر ایماندارۍ سره سردار خان په الیکشن کې او اوس هم دا ویو چې رقم خلک عوامي نیشنل پارټۍ سره په خواځخیله کې تحصیل تعلق ساتي نو انشاءالله تعالی مسلم لیگ ته به ووټ ورکوي او زموږ چې کوم ملګري دا د مټې تاولي دا ټول هغو سره کمپین هم چلی هغو ته ووټ هم ورکوي جیسے د نننۍ کوم میټینګ چې د دې باره کې راته ووایي چې کومې فیصلې وشي او دا میټینګ د دې اساسي مقصد څه نن میټینګ مقصد کوم زموږ یو غټه جلسه عام به کېږي په 22 تاریخ او هغې له به مریم نواز هم راځي او نو لیډرشپ به هم وي د هغې باره کې د کامیابۍ باره کې او انشاءالله زموږ د ملګري څومره پرجوش دي او څومره اخلاص دی پکې مینه ده پکې زه توقع ساتم چې مخکې نه هم زیات جذبې سره کامیابېږي انجینر صاحب تېره ورځ وزیر اعظم چې میګورې ته راغلی و دغه یوه جلسه یې کړې وه بلدیاتي انتخابات په سر باندې د دې باره کې راته ووایي چې دا ستاسو الیکشن کمپین باندې اثرانداز کېدی خو نشي من خو ماته زه خو سره وزیر اعظم منم نه او بیا خاص کر تاریخ یاد اعتماد نه وروستو زه هغه ته وزیر اعظم نه یم هسې ذهني مریض دلته راغلی او خبرې کړي دي خلکو ته هغه زړې خبرې یاد دي چې مخکې څومره دروغ ویلي او څومره پې عمل کړی اوس به څومره دروغ ووایي نو زه یم چې هغه چیپټر کلوز شوی دی چې عمران خان بله ورځ لاړ شي او خدای خبر چې کوم زه ځان له انتخاب کوي نو دا دلته چې کرته درته څوک به دې امید کوي دا به ورپسې هم په بل هفته کې ځي او دې ظالمانان نه به انشاءالله دا پاکستان هم او صوبه هم دا ټول دا خلک به هم ازادېږي آخري سوال د مټې تحصیل مټې باره کې دی څنګه تاسو وایي تحصیل خواځخیله کې مقابله اسانه ده تحصیل مټه کې عبدالجبار خان هم ستاسو امیدوار دی متفقه د عوامي نیشنل پارټي او د مسلم لیگ نواز د هغې مقابله چې د عبدالله خان د وزیر اعلی رور دی نو دغه مقابله به څومره ګرانه یلته مطلب دا دی هغه خو په هغه چې څومره زیات څوک په همې کورسۍ ناست دی هغه عمر زیات لوټ مار او کرپشن او زیاتی او ناانصافۍ کړي دي هغه دلته هغه ملګرو او د خلکو د مټې تحصیل او زمونږ چې څومره تعلق دی زمونږ ملګري هغه سره 100% اخلاص سره او لایلټي سره هغوی سره کار کوي چې موږ کوم اتحاد کړی موږ بالکل عبدالجبار خان ته په هغه ووټ کې باونډ خپل امیدوار یې ګڼو زمونږ د ملګرو طرف هغه ته ټیک ټاک ووټ میلاویږي سپورټ میلاویږي بقایا مټې د تحصیل د هغو نور چې کوم خپل کمپین هغې ما دومره ډیټیل نه دي معلوم
او زمونږ د پارټۍ زه دا ګارانټۍ سره وایم چې ان شاء الله زمونږ د پارټۍ څومره ووټي ټول به ملوي. صحیح دی.